او ترځیا آ څنګه چلې نو سلام نه کلام نه دوا بس راغې د تو کوتک په شان نه کېناستې خپل نشي الله ونه کار کې بده شوې مته بس دغه غړې دی ولا ټایم را ته پته نه لګي نن نه وخت شویندې او د آیفون موبایل مې ارزور شو وځي اوس نو یو عالمه که څو تاسو له پته شته آیفون نو چرته د نږدې چرته سي هغه وي شاپ ما درته ما نه خو پته شته دي ها په ما نه هغه ځای کې پته شته چرته تا هغه شته دي څه مطلب ټول د غلا موبایل الترادی تا ته چبا کړی دی خو دا خو کلم غن کف کاری نو ته وګوره سکه سکه تاسو پټی نه وتلی نه ټول مر چلې او دا غسنو مرته یې چرګانو پټکړي دي مالا دا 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 کوایو کنه چې مونږ چیلو چرګانو پسې ګرځو تا موبایل والی جو پټه ترځویا ترځویا دا ستاله غولو نه د سیم رسی جوړیږي ماړه پرې ده ته خو به تاسو غولو ونی پوسکې چل تا ناسوي یو خو د خېټه د پويش قبض دي دی پويش یو خو د غنه کیږي او دلته کې بر ازه ما د معدې مسله ده بس دا غذر ته وایم نه غنه مکه ګز ظالم نو خپل پیسې مې دینو خپل پیسې مې ګټل نو درو خو درته نه وایم چرته خپل پیسې را لې زه د پیجنم زما کارزدار سړی وسمو ابل ورځ درانه سټینګس کله دې خبره براته نه کړې دا چرته نه چپا کړې دی وایا یاره ټولې خبرې په خپل ځوانه کنه ترځو مونږ ته پته ده تر اوسه پورې خو به تا غړي کینچی کولې اوري نو اوس تر دا موبایل او دا غړې دا سی حساب دی دا مین خبره دا غړې دلته کې تاسو غلط شي غوا مین خبره د سې دې چې زما یو داسې پلیټ فارم جوین کړې چې هغه سره پیسې کټما څنګه پلیټ فارم ته نه ښه زه درته خیمه تاسو ریلیک شي یو ټوري یار مو سکیګه ما درته دا دا فارموله وایې کې پوره دې رقم راوړې دا پلیټفارم دی نوم یې دی پیریپل پیریپل داسې پلیټفارم دی کنه چې تاسو پکې گیم کتئ شئ گیم کوئ شئ او ورنه خوند هم اخیستی شئ او بیټ په ذریعه باندې ښه ورنه پیسې ګټلی شئ خو صحیح ده خدا پیسې به ترې وباسي څنګه اسانه طریقه دی ګوره جی اس کیش ایزی پیسا او بینک په ذریعه باندې تاسو پیسې وېډرا کولی شئ او ها زمونږه سب جو پرومو کوډ استعمال کی کنه هغه په ذریعه باندې هغه د 25000 نه والے 40000 پورې بونس هم ملاوي دی شي دا خو صحیح ده خدا برا ډاونلوډ کې څنګه ها دا څوک چې دا ویډیو سو ګوري کنه دا ویډیو په ډیسکریپشن کې د لینک موجود دی او ډاونلوډ کې اسانه طریقه دې مړ یار ته پوي شو تډر ته اروګې پروت یو څه تورې څه ته اروګې پروت یو پوي شو تک تور شو ورورا پوي شو او لاس طریقه دې بس کا لاس طریقه چا به درته راو غوړم چې اسکی او اس کا مس کا سره ها نمبر په غپن نه پويږي دلته به کار دې خپنه شي کې نه ها صحیح که څه کار وي بیا زر نو کرتا وایو نو ورځ ما مونږ ته دې پاتې دا راو کې شو ته یار ما کو دې اوري دا څه دې څاو سندل ما سیبا زین ته سره سندل مرورا ته دې د کاستا بچوس کم دې کنه نه تا ته پته شته یو خبره بل دا دنه دا جوړه اغستې واسکټ اغستې غړې واغستې موبایل واغستې کله ویلې دي چې زه داخله ما نه نو دای زمونږ د قستا اغستې دي کنه اوري اوس به دې کار کوو چې د قستا به مونږ سره چل کوو سره چل نه کوو مال پرکې دار جوړه واده چې 100 روپۍ وې کنه په ما دې قرضه شو خو زه به په دې کلی په دې مینز بازار کې په ډک بازار به ګرځم او پرکې دې جوړه مې وانه چوله کنه نو زما نوم بم بیا یاسین نه ځه بس زما هم خو خدای وای د سې پرکې دې جوړه د لواله مګنه ما ورې دې دې کنه بالکل فیسبوک کلر جوړې راغلي دې دکان ته اخره لا اخلمه چې په دې کلی کې مې وانه ګرځولې او زارو مینا مې در باندې امپرس نه کړلې کنه نو به هم ماته وای ما نل تم دې کونډه اړه ما کړل دا پوی نشو مالا مون پورا سټو کې ما کا وکنه جوړه را لاله وکنه جوړه دل اخله مکنه تیر لالا د سې سال کنه ما دل د سې جوړه وخه کنه چې مکمل کلی کې مړه بس سم غور ونه غي تر دوی سره مقابله تر دوی سره په کست باندې جوړه یو جوړه را دراواله چا د کست یې د دراواله مالا دا د سنگ بیکار کلر راواله د سې کلر راواله چې بس دسی جوړه راواله مړه چې په مکمل پیښور کې چانی یا چولې وري ها واه راواله چې بيږي پته ولګي تاسو کومه جوړلې مونږ ته
Era da se rang raca cana ce Facebook rang vi. Nu ca mai ce mai rang. Da da tot am nu pus pozo mata pata da pe Facebook trend am rang. Da cara oala. Da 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 legi cana. Da da legi cana ore. Asta mata oala. Ce cana. Selfie pa ke us basi na ever once ke. Na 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 da u pa yoze da da se jula kam kano da pa ikri ki tora to sham war ta kano. Cha ta bal vele chu bol sel tana malas te da. Aza ka shi to kala da. Ha u wala ta sham de da se khkar e kana da se. Da chi zan u la ba. Bazar ale dva jodi ka ta yo shant te dwana ba khore ala kat ka. Dwana ba yo rang ki. Bilkul pa kha me da. Ki ta pa ta wale ki ki shi. Akra cha sara da. دریګه چې زم برابر شي کړي چې زه خو مالې وسو ټیک ټاک یو کا قسم په خوده ټیک ټاک پرې د کلی کې وسره روانو مګنه چې کم کس ته ګوري سترګې ته بکی راوتی دی خبر خو نه جوړه دا جوړه وای دا وګره شغندنی جوړه دا فیسبوک کلر د کوم مکمل علاقې کې چا چولې بیا نه نه مان ټیک ټاک وک په ټیک ټاک مې جنې ته کونډاړه مکړې مینا نو مې قسم په خوده د څه کونډه مې اچولې دا کنه تا مینا تا چولې ترزیا د دې جوړه کې کزه زرو وک ته مګنه ټیک ما پسې خودکشي نه اوري تا ګورا و پتا نه نه صحیح ده جوړوم دلته ټیک ټاک موبایل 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 دره تا سیریس کی یار سو موشن کې ورازی ښا درګه چې نه مینا ایډی چې نه وبا سم ځا کنا ځا اکشن یو او نایس واس مالا وکړه شکه تاسو واس مالا زما سټایل دی کافی کو کنه مې به ته ګورې ځا ځا زر کو کنیکشن وایا کنه یا ځا الله کا ور دی ولا گو ها درز مې خړو مې نه لګولې خما یک اکشن دی وکه نه نه مړه خو دا ټیم ولا کې سړی داس وې توخه الله پاکا جوړم دی خراب کا دا ومنه دا کلی کلی واده د نظر کو کنه یار ځا برابر شو اس ها ایول ویډیو وکه هلا سما په دا پټی کې څوک لګیا دی یار کو روډ دی کنه دا زما ورور دی ګور دلما شل شل زلوج زما دی مکه نه منشه څو سره لانجې په دې باندې وکړو دی بیا مرز ما په دې پټو کې لګیا دی غاګانې ری دی خو یو دوه ورځ نه دا شل ورځې مې دی پوی کړې دی هرورا اولی هم بیل کړی نه دی زما کې ته چې بیا دلته زما زما کې ته راځي تا خپل زما کې کم ځای کې دا څو ځل مې درته چې خپل زما کې لزا دا زما را پلار نیکه جایداد دی او دا بزرې بم څنګه به ری دی پدې زما کې لزان راځو ته زما زما کې ته راځي دا ټول زما کې زما دا دا سلا چې وځه ستا زما یری دا که کوه غته جوین پرستا اله کدا پسین ختی دی مړه دا زمونږ د کلی خلک تی ساده خلک تی په واشروم باندې دې جګړې کوي والله کته خبرې تراشه چې خلاص یو مړه یو بل بو وجنی یارا پریدا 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 سره کو ګال نکی پریدا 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 اګه نور ته خیال نشه خو نور ضرورت مخو په پریدا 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 خبره لك دا سدي دا خو جنگ دی دا ولې یار اسړې خو تختې دو دا د یاسین ګندګیر دهشت نو تختې دو ما دا په تاولې غو ان می جوړه دی ظالمه ده در باندې څوکړه تا نو خو له ستوري خو وېستې دي غرګې کې تاسو چې نه ستا یې کمی زده مې خو څنګه کړې ادم بابا کورته جوړه کړې ده دلته راشه نه وګوره دا څه حساب دی وړه تر ځوی ده د څه حساب نو تا وجره کې مونږ لزان شوکاو را شوکاو نو مونږ ستا د کستا دواړه د جوړې موکړه دي دی آرام یانو ته ګوره دی آرام یانو ته
ډیر در سره بد وشو دندنه نکنه شیده چه ما وایه چه کلیم تخو چاله نوردی خود درلالا غلیم دمازی گویم زکنه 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 و زکنه